سلامونه و نیکی هیلی قدرمنو انجنو سیبانو یو ځل بیا ښه راغلاست. سید سمیع الله نصرتی مو د واټر جیم درسونه دي. تیره ورځ انجنو سیبانو مون پر دې خبرې وکړې چې څنګه د واټر جیم څنګه تاسو انسټالیشن او ډاونلوډ او پیچ کوی او بیا څنګه هغه انټروډکشن هم د دې کړو. انجنیر صاحبانو که تاسو سره سیول 3D انسټالي نو یا اټوکیټ د سره انسټالي نو چې کله تاسو واټر جیم انسټال کړئ ما دغه آپشن انسټالېږي تاسو سره وګورئ. واټر جیم پر اټوکیټ سیول 3D دغه انسټالېږي تاسو سره. که نه وي نو د سره یوازې دغه آپشن راځي. دا آپشن څنګه کېږي؟ تاسو سره یوازې همدا آپشن انسټالېږي او که د سره نو دا حتماً د سره راځي. انسټالیشن کې لږ دغه لري هغه پروسیجر تعقیب کې اسان انسټالېږي. تیره ورځ مو په همدې باندې خبرې وکړې او هغې نه مخکې مونږ په سروې پلاټ باندې خبرې کړې وې او څنګه یو دغه جوړولی شو خپل یو لیاوټ د لیاوټ کاپي هم کړې وه او سروې پلاټ هم جوړ کړی و په دې مو خبرې کړې وې. انجنیر صاحبانو د هغه نه مخکې چې مونږ د واټر جیم لیاوټ او ډیزاین شروع کړو مهمه ده چې مونږ په دې باندې پوه شو چې په خپله منولي د شبکو ډیزاین څنګه ترسره کیږي. مونږ باید د شبکو او منولي ډیزاین باندې پوه شو او دا هم څنګه کو زده کو. نو نننۍ درس زمونږ او ستاسو چې دی قدرمنو انجنیر صاحبانو منولي درس دی. په دې درس کې به زه تاسو ته یوه شبکه مکمل ډیزاین هم همدغه شبکه چې مونږ یې لیوټ کړی او سروي پلاټ هم ورته جوړ کړی سروي شیټ. نو نن به د دې درس په لا مینولي فرمولیک شکل باندې مونږ ډیزاین ترسره کوو. تاسو راسره پاتې شئ درسونه ټول وګورئ. مهم درسونه دي. د افغان ټیک انجینیرز آنلاین لرننګ پلاتفارم د لارې درته دا درسونه د جیم آنلاین اکاډمي د لارې درکیږي. نو زمونږ به نننی درس انجنیر صاحبانو راځو خپل نننی درس ته. نننی درس مو د شاهوي شبکې ډیزاین دی چې مونږ څنګه کولی شو یو شاهوي شبکه ډیزاین کو. قدرمنو انجنیر صاحبانو مونږ به یوه یادونه وکړو دغه شبکو سیستم چې دی لیاوټ چې دی دا درې ډوله دی. یو شاهوي دی، یو تړلی سیستم دی او یو کمبایند سیستم دی. هم شاهوي دی هم تړلی دی، یعنی دواړه دي. پکې شاهوي سیستم کې چې دی اوبه څانګو ته ځي، څانګې نه بیرته عمومي نل ته نه ځي. مګر په تړلي سیستم کې چې دی اوبه په عموم ګر چاپېری عمومي پیپونه دي، بیا دې شاهوي د هغې ته ځي. شاهوي بیرته د هغې سره وصل دي، تړلي د عمومي پیپونو سره وصل دي. نو هغوی کې سرکل لري، اوبه پکې جریان لري، دایمي ګرځي. مګر په شاهوي شبکه کې چې دی داسې نه دی. عمومي پیپ نه ډایرکټ فری پیپ ته ځي، برانچ پیپ ته ځي او د هغه د لارې یوزر ته ځي، بیرته د پیپ د لارې عمومي پیپ ته نه ځي. نو زمونږ په افغانستان کې عموما چې دی هم د شاهوي شبکو نه استفاده کیږي. تړل شبکې نه هغه ځای کې چې هغه منظم شارسازۍ طرحه ولري، هغې دپاره اوربان پلان جوړ کړی، هغې دپاره مونږ کولی شو چې هماغه ډیزاین کړو او دا هم کولی شو. شاهوي شبکې عموما په کلو کې مونږ ډیزاین کوو. نو مونږ چې کومه ورځ تېره ورځ یو سروي شیټ جوړ کړی و د یو کلي دپاره، د هغې سروې هم ترسره کړې وه. هغې سروې ټول ډیټا هم دلته رسولې ده چې په دغه ځای کې مونږ سره موجوده دغه ډیټا فامیلیز و سره ټول کوډینیټ الیویشن او دا مشخصات هم د رسولي. دا یو سروي شیټ دی، په دغه سروي شیټ ما ته سروي راکړې یا ما خپله سروي کړې، دغه ډیټا ما ځان ته برابر کړې. زه غواړم په مینولي طریقې سره د دې ډیزاین وکړم. ښه، نو مونږ به د دې د شروع دپاره لومړی قدم کې په هر جوینټ کې به مونږ به د کته نه شروع وکړو. انجنیر صاحبانو د دې اړخونو به شروع کوو. د دې هر پیپ دپاره به مونږ څه وکړو؟ دغه پیپونو دپاره چې دلته یوزر دي مونږ سره، په دې ساحو کې مونږ سره واټر کنزپشن دی، یعنې دلته مونږ سره اوبه مصرفیږي، مصرفي حالات دی ځای کې. دغه مصرفي اوبه به پیدا کوو، څومره اوبه دي او څومره نفوس دی. لومړی قدم کې به مونږ د نفوسونه او بیا ورسره د اوبو مقدار محاسبه کوو. د هغه نه وروسته به دغه پیپونه لومړی مونږ محاسبه کوو. نو مونږ به راشو، لومړی به په دې جوینټ نه پیل وکړو، دغه نل نه زه په شیردان نه دې کنکشن نه چې دې ځای نه نور پیپونه وصلېږي دې نه پیل کوم. نو دلته زه راځم، 15 فامیلیا ژوند کوي په دې ځای کې ما سره په دې کنکشن کې. دې ځای کې تاسو سره ګور لیکلي دي چې 100 فامیلیا باید وي، هغه دلته لیکل کېږي. هغه نه وروسته تاسې
50 familia, mă că m-am oeliudi, ci pe năpus de malumă oelă para, familie gide, har organ pe norm lări, ci eu familie care sunt afară, mă hasibă căi, mă șpag în afară nivelul de orta, no 50 zar pe șpag, mă să vechi eu nim să-l napară sara, no fel an de dică zi de dacă vei și ahei năpus sumră de, eu nim să-l napară de, de proje de para design ce tasi că oi, hagă oacht lări, mă oeliu 50 la sună 50 și antardești că lună puri, no mă adălta proje sângă cra, دغه کلونه چې دی نظر روش ته هم فرق لري نجر سیبانو که چېرته روش زیات وي نو تاسې نه شئ کولی چې مکمل دېرش کاله ونیسئ که روش کم وو نو بیا کولی شئ ځکه چې کله روش زیات وي تا 50 کاله لپاره هغه روش ضریب هم نیولې او یا هم نفوذ زیات شي نو بیا وروسته په شبکه کې نقصانات رامنځته کېږي نو 50 کاله لپاره مې پروژه ډیزاین وم د روش ضریب ورته درې نیسم یعنې دغه د روش ضریب نه معنا ده چې دغه په سلو کې څو فیصده په کال کې څو فیصده نفوذ زیاتېږي مزویم په سلو کې لکه سا کال سل نه پر دی کال له سلو دو دی کال هغه نه وروسته هم دغه شانې 2% زیاتېږي نو دا څنګه کوم د سلو 2% دا څنګه کېږي اضافه کېږي ښه رازمه د مرکب روبې فرمول نه کار اخلم چې پی مساوي کېږي پی یو اوسنی نفوس ضرب یو جمع آر آر دلته روش ظریف دی تقسیم پر ان باندې دا په فیصدۍ سره اچول کېږي کله چې فیصدۍ تقسیم کړي 0.02 به شي نو اوسنی نفوس یو نیم سل دی یو جمع 0.02 کول په توان د 50 نفر په دې کنکشن کې د راتلونکي 50 کلونو دپاره شي واټر ډیمانډ سره ځو په واټر ډیمانډ مو مخکې هم خبرې کړې وې هر ځای دپاره فرق لري ښاریات کلیوالي ساحې فرق لري نو ما څلوېښت لیټر پر سیکنډ نیولې پیک پک ټورمین د زر کیندې نیولې نو دلته پر ډای دی کیو مساوي کېږي 2.46 دومره نفوس لرم ضربې څلوېښت د یو نفر دپاره کپیټا ده نو 9340 لیټر پر ډای به شي ثانیه ته دا اړو ما دلته یو یادونه کوم انجینر صاحبانو کله چې دغه اوبه مصرفیږي موږ څلوېښت ساعته دپاره محاسبه کړي یوه شپه نه روز دپاره مګر دغه د شپې خو خلک ویده وي اوبه نه استفاده کوي ځینې ساعتونو کې بیخي نه استفاده کېږي د ورځې یعنی ټوټل یا 12 ساعته استفاده کېږي یا 8 ساعته د دغه ساعتونو تر منځ څنګه کېږي اوبه محاسبه کېږي مګر دغه اوبه خو به ټولې ته په 8 ساعتو کې وله برابرې که دا ته څلوېښت ساعتو کې ورته ورکې نو ته هلته خو اوبو ضرورت زیات دی د شپې نه غواړې خو هماغه د شپې اوبه دلته د ورځې مصرفوي نو دا 8 ساعتو دپاره زه نظر کې نیسم یعنی دغه ټولې اوبه په 8 ساعتو کې دا مصرفوي چې دا مصرفوي نو زه به راشم دومره اوبه دا به راوړم تقسیم دا اتو به یې کړم چې د یو ساعت دپاره اوبه په څلوېښت شوي نه کوم ځکه زه څلوېښت ساعتونو دی دا اته پاتو تقسیموم چې د اتو د نگاه نه د یو ساعت څومره اوبه راځي 12 لیټره به شي صحیح ده دا به تقسیم 3600 کوم چې یو ساعت په ثانیه باندې واړو نو 0.4 لیټر پر سیکنډ به شي نو په دې شکل به سره به موږ او تاسې د دې جوینټ دپاره دې جوینټ دپاره دې کنکشن او دې کنکشن د هر کنکشن دپاره د اوبو مقدار او نفوس محاسبه کوو هلته یې فامیلي لیکلي فامیلي به راخلی هغه به په یو فامیل نفوس کې ضربه وی بیا به یې مرکب حروف په واسطه باندې د آینده کلون دپاره نفوس محاسبه کوئ بیا به یې په واټر ډیمانډ کې ضربه وی هغه نه وروسته به بیا لیټر پر سیکنډ تاړوئ همدې شکل سره موږ ټول مخته ځو چې په دوهم کنکشن کې ما سره دېرش فامیلې دي کله چې محاسبه ورته وکړمه نو 0.14 لیټر پر سیکنډ به شي په دریم کنکشن کې 23 فامیلې دي 0.33 لیټر پر سیکنډ ضرورت به ولري په څلورم کنکشن کې ما سره څلوېښت فامیلې دي 0.546 لیټر پر سیکنډ به وغواړي او پنځم کنکشن کې شپږش فامیلې دي نو 0.355 لیټر پر سیکنډ اوبو ته دا خلک ضرورت لري نو تاسو دغه دغه محاسبات د هماغې په شکل شوي تاسو به هم دا محاسبات څنګه کوئ په هماغه طریقې به مخته ځئ او په هماغې طریقې سره به یې کوئ هغه نه وروسته راځو موږ دوهم سټیپ اخلو په دوهم سټیپ کې تاسو د دې هر پیپ دپاره اوس قطر محاسبه کوئ هماغه اوبو مقدار مو چې محاسبه کړی د دپاره قطر محاسبه کوئ د قطر د پیدا کول دپاره انجینر صاحبانو موږ څو فرمولې لرو یو ډي مساوي کېږي 1.6 کیو د جزر لاندې دی باندې مو ایستلی شو دلته صرف موږ انټروال نه ذکر کوو کله چې قطر پیدا کړو د ده نه وروسته به د سرعت انټروال موږ پیدا کوو مګر یو فرمول دی چې ډي مساوي کېږي 4 ضرب کیو پر پای وی مربع د جزر لاندې د دې فرمول هم تاسو کولی شئ مګر دلته به تاسې انټروال نه سرعت راخلی ځان ته به سرعت مشخصوئ په هغې فرمول کې او په دې فرمول کې نه مشخصوم اول کنکشن کې زما 0.4 لیټر پر سیکنډ اوبو ته ضرورت و ډي مساوي کې 1.4 تقسیم پر 0 دا لیټر دی لیټر نه مې تر مکاف ته اړوم په زر تقسیم کله چې په زر تقسیم کې انجینر صاحبانو 0.0295 متره به شي دونه پیاو ته به ضرورت لري
چې دا تاسو زرو کې ضرب کوئ نو هیڅ اشاریه پنځه میلی متره به شي. په بازار کې نو هیڅ اشاریه پنځه میلی متره پایپ نشته انجینر صاحبانو، دا به یا تاسو پنځه ویشت میلی نیسئ یا به دوه دېرش میلی نیسئ، چون دلته نفوس زیات دی، نور کنکشن یې تې تیریږي او هر کنکشن پنځه ویشت میلی نه ټیټ پیپونه په بازار کې د پولیتیلین نشته، نو مجبورا موږ دا دوه دېرش میلی نیسو تر څو د بیا بل نور کنکشن دې پنځه ویشت لاړ شي. صحیح ده؟ نو دا زه دوه دېرش میلی نیسم. کله چې دا ما دوه دېرش میلی ونیو، دلته ما سره اوس سرعت باید محاسبه شي چې زما سرعت په انټروال کې راځي که نه راځي. موږ انټروال ذکر کړی چې څونه سو پورې دی، وی مساوي کېږي څلور ضرب کیو پر پای ډی مربع سره. انجینر صاحبانو، دا فرمول د عمومي د ریګیشن یا د واټر سپلای عمومي یو فرمول لرو چې کیو مساوي کېږي ای ضرب وی نه، دا د هغه نه ترلاسه شوی دی. نو دا فرمول چې د هغه نه ترلاسه شوی، څلور ضرب کیو پر پای ډی مربع، څلور خپله څلور ضرب کیو زما څومره دی؟ صفر اشاریه درې صفر څلور دېرش. دا چې په زرو تقسیم کې صفر اشاریه درې صفر څلور دېرش کېږي، پای درې اشاریه څوارلس دی، ثابت دی. ډی مربع صفر اشاریه صفر دوه دېرش ملي متر مربع متر ته واوښت، دا چې مربع شي نو صفر اشاریه دوه څلوېښت متر پر سیکنډ سره. موږ ویلو چې سرعت انټروال چې دی د څلورو نه تر درې مترو پورې دی. نو دلته ما سره داخل د انټروال چې په دې پیپ کې مې مشکل نشته دی. صحیح شو؟ پیپ دپاره مې قطر ډیزاین شو، سو ملي متره راغی، دوه دېرش ملي متره راغی. په دې طریقې سره به موږ ټول پایپونه محاسبه کوو، هغه ټول کنکشن چې موږ ورته اوبو واټر ډیمانډ محاسبه کړی هغه محاسبه کوو. نو دلته به اوس راشو د دوهم کنکشن دپاره چې په دې طریقې سره تاسې محاسبه کړئ انجینر صاحبانو، صفر اشاریه صفر دوه دېرش به راشي چې دوه دېرش ملي کېږي. چې پایپ سرعت ورته محاسبه کړو نو وی به مساوي شي صفر اشاریه یو، صفر اشاریه یو پنځوس متر پر سیکنډ به شي. نو دا به معلوم شي. بیا د هغه نه وروسته دریم کنکشن ته راځم. په دریم کنکشن چې په دې طریقې سره تاسې محاسبه کړئ، صفر اشاریه صفر یو دېرش چې دا صفر اشاریه صفر دوه دېرش سره زه مساوي کوم، یعنی دوه دېرش ملي نه ټیټ پایپ نشته، نو دوه دېرش ملي پایپ به دام ونیسم. چې دلته کله سرعت زه محاسبه کړم نو اوس صفر اشاریه اووه څلوېښت متر پر سیکنډ به شي. د څلورم کنکشن دپاره په همدې طریقې انجینر صاحبانو، څلوېښت ملي پیپ را صفر اشاریه اووه صفر اووه دېرش راغلی، ما سره بازار کې نشته، نو څلوېښت ملي مې ونیو، سرعت مې دومره راغی. پنځم کنکشن مې په همدې شکل دوه دېرش ملي شو او صفر اشاریه څلور څلوېښت متر پر سیکنډ یې سرعت راغی. ټول سرعتونه زما په انټروال کې راغله. نو که چېرته تاسې غواړئ چې سرعت زیات کړئ، د پایپ قطر کم کړئ، پایپ قطر کم کړئ، سرعت زیات کړئ. صحیح ده؟ نو اوس دلته د ده نه وروسته انجینر صاحبانو، موږ دغه خپل بل پیپ محاسبه کوو. دلته راځو، دا درې دا پیپونه محاسبه شو، دا محاسبه شو، دا محاسبه شو. صحیح ده؟ د هر پیپ اندازه څنګه شوه؟ محاسبه شوه. دلته راځم انجینر صاحبانو، زه اوس دا پیپ محاسبه کوم، هغه نه وروسته دا پیپ، بیا دا پیپ محاسبه کوم. صحیح ده؟ نو د دې پیپ دپاره به دغه د اوبو ډیمانډ ټول دا مصرفي پیپونه دا را محاسبه شي. نو دا به ټول را جمع کوي، د ده دغه کوم واټر ډیمانډ دی، چې کوم ضرورت د اوبو دی، هغه ټول درې واړه به را جمع کوي. نو دې پیپ قطر به موږ ترلاسه کړو. صحیح ده؟ نو دلته به راشو انجینر صاحبانو، اوبه ګورو. ګوره دلته موږ چې دا پیپونه محاسبه کړو، نو صفر اشاریه درې سوه پنځه پنځوس، صفر اشاریه پنځه سوه شپږ څلوېښت، صفر اشاریه اته دېرش. دا د هغه ښکته درې پیپونو د واټر ډیمانډ دی چې یو اشاریه تیس لیټر پر سیکنډ کېږي. د لپاره زه بیا څه کوم انجینر صاحبانو؟ ډی محاسبه کوم یا قطر محاسبه کوم، چې ډی مساوي کېږي یو اشاریه شپږ کیو د جزر لاندې. نو یو اشاریه تیس تقسیم د زر کوي چې متر مکعب ته واوړي، په جزر نه وباسي، یو اشاریه شپږ کې ضرب کوي، نو صفر اشاریه اووه پنځوس چې دا هم پیپ نشته، یا به درې شپېته ملي نیسم یا به پنځوس ملي نیسم. زه پنځوس ملي پیپ دلته نیسم چې سرعت ورته په پورته شکل زه محاسبه کړم، صفر اشاریه پنځه دېرش څه شپېته متر پر سیکنډ سرعت به شي دلته. انجینر صاحبان، یوه خبره به دلته وکړم، کله چې د سرعت مقدار زیات نیسي قطر پیپ به کموي. نو دا موضوع به زه په واټر جیم کې انشاءالله تاسو ته مکمل تشریح کړم، هلته به بیا پرې خبرې وکړو او هلته به موږ ان سرعت لږ زیات هم نیسو، تر درې پورې ګوره مجاز دی، تاسو سره دوه نیمو پورې مجاز دی، نو تاسو کولی شئ تر دې ونیسئ. بیا انجینر صاحبانو، دوهم پیپ دی لکه دا اول نه پورته، هغه دپاره هغه د بل شاهي هغه یو تر دې شاهي پورې دومره شو، د بل شاهي واټر ډیمانډ سره صفر اشاریه یو څلوېښت جمع کوي، پیپ قطر به درې شپېته ملي میره شي، سرعت به دومره شي. صحیح شو؟ څلورم پیپ هم په هماغه شکل سره بل دغه سره جمع کوي، چې جمع هم که دومره دوه اشاریه صفر درې لیټر پر سیکنډ به شي. ښه، په بخښنې سره انجینر صاحبانو. نو زمونږ درس انجینر صاحبانو دلته
دریم پپ د کیو په دریم پپ کې ماته ست ویلې چې 0.4 دیش لیټر پر سیکنډ دا یو شپې نه یو شې نه شپې تانور شو دا به سره بل فپ جمع کوي چې 2.04 دیش لیټر پر سیکنډ یعنی دا ټول خلک صرف دغه روبوت په دغه د څخلو وړ ټایم کې چې کم وخت دوی استفاده دی کوي ضرورت لري کله چې د لپاره تاسو پپ قطر محاسبه کوي 15 ملي متر پپ برشي سرعت واته 0.15 خراغي نو انجنیر صاحبانو په دغه طریقې سره مونږ تاسو کولای شو د لپاره سرعت او قطر ډیزاین کو کله چې شبکه د دې شبکې لپاره څنګه شو دا د ذخیره نه دی خو دې ک وخت ان شاء الله او تاسو غوښتنه وا بیا به د ذخیره ډیزاین هم وکړو چې ذخیره څنګه ډیزاینیږي دومره خلکو د لپاره مونږه ذخیره په کم شکل سره ډیزاینو په کوم حالات کې مونږه ورته ارسیسی نیسو څنګه بیا ورته جاذبه پیزی د کانکر د غینې سو څنګه راي نو دا انجن سبانو مونږ سره د ذخیره پوری څنګه شو د پپ او قطر او سرعت ډیزاین شو د هغه نو رس انجن سبانو ذخیره نه چینی پوری چې ما سره کوم ریسورس ده تر هغه پور د پپ قطر اندازه څنګه کو او سرعت ډیزاین او انجن سبانو دغه محاسبات نمون نه معلومه شو چې الته مونږ سره د 2.03 لیټره پر سیکنډ سره ضرورت دی انجن سبانو دلته دغه لږ مان اشتوا شوی 2.03 لیټره شوی مګر دغه چې دی دا په 8 ساعتو کې دی چینه چې د انجن سبانو دا ذخیرې ته 4 ساعته وبره انتقالوي که تاسې 8 ساعته انتقالوي مشکل نشته پمپ سیستمی د پمپ باندې 8 ساعته چلانیږي نو بیا همدا صحیح دی بیا عمومي پیپ هم تاسې په همدې شکل ډیزاینولی شي خو دلته چې جاذبوي سیستم دی ګریویټي سیستم دی نو انجینر صاحبانو دلته به زه دا 4 ساعته اوبه راځي چې 4 ساعته راځي نو زه کلي ته دومره اوبه راوړم چې په 4 ساعتو کې جمع مصرفي حالات کې دې کلي ته خپل 8 ساعته اوبه برابري کړي نو ده به بیرته دا په 8 کې ضرب کوم بیا 3 شپږ سوه کې چې ساعت پر ډای ته یې واړم 50,444 لیټر پر ډای دا خلک دې کلي ته اوبو ته اړتیا لري انجینر صاحبانو بیرته دا زه په 4 ساعتو تقسیموم په 6,400 چې دا ما سره چیش ته واوړي سیکنډ ته واوړي نو 0.18 لیټر پر سیکنډ اوبو ته به دا خلک څنګه دی ضرورت ولري انجن صاحبانو که 4 ساعته دی خلکو ته 0.18 لیټره اوبه راشي نو دوی ته به د 8 ساعتو لپاره 2.03 لیټره اوبه برابرې کړي یعنی دا کلی به دومره اوبو ته ضرورت لري خو که 4 ساعته ولا 0.18 لیټره اوبه راشي نو د دوی د خپل د واټر ډیمانډ چې دی کم د اوبو ضرورت دی دا پوره کوي انجن صاحبانو هماغه تیر فورمول په شکل 1.6 کیو د جزر لاندې د ده په اساس مونږ ډي محاسبه کوو د دې قطر چې نو چې دا محاسبه کړو 40 ملي براشی 0.01 راځي خو زما سره دا 40 ملي کوم ځکه بازار کې 40 ملي پیپ دی سرعت ورته په هماغه شکل محاسبه کوم نو 0.35 متر پر سیکنډ په ما سره 86 سرعت راشي انجن صاحبانو دغه پورته پیپ چې مونږ کوم دا د ذخیرینه د دې ځنه واخله تر چینې پورې دغه پیپ مونږ څنګه که محاسبه کړه چې دا مونږ سره 40 ملي راغی او 0.35 متر پر سیکنډ یې سرعت راغی نو دلته دغه څنګه شو انجن صاحبانو دا پیپ محاسبه شو قطرې د دې پیپونو قطرونه هم محاسبه شو سرعت یې هم محاسبه شو چې سرعت یې هم په انټروالونو کې راغی او قطرونه یې مونږ سره څنګه شو محاسبه شو د دا کارونه چې کله تاسې خلاص کړئ انجن صاحبانو دا دوهم سټیپ ونو د دوهم سټیپ نه وروسته دریم سټیپ کې د ده فشار زیات پیدا کول دي مونږ به راځو دلته به څه کوو د فشار زیات او د فشار او د فشار زیات به محاسبه کوو نو دلته به انجن صاحبانو مونږه لکه څنګه مو چې په پورته ډول د پیپ قطر او سرعت محاسبه کړ اوس به راځو فشار به محاسبه کوو فشار به انټروال سره چک کوو چې د انټروال نه جیږي یا ټیټي نو زمونږ دلته به ډیزاین ناکامي ناقص وي مونږ به بیا ډیزاین ترسره کوو ښه چې تر څو دغه فشار پیدا کول د لپاره دي سیوان تر څو دغه شبکه تخریب نه شي او اوبو اخیستل ته اسانه شي چې هر جنټ او هر پیپ دپاره به مونږ فشار او د فشار زیات محاسبه کوو عموما د فشار زیات ما مخکې په دې خبره کړې انجینر صاحب عموم ډول سره په 2 ډول دي یو مینر لوزز دي او یو میجر لوزز دي لوی زیات او کوچنی زیات دي خو په زیاتره شبکاتو کې د کوچنی زیات په نظر کې نه نیسي واټر جیم اتومات دا شان محاسبه کوي هغوی تاسو ته
د کوچنی زیات نه واخله تر لوی زیات ټول درته محاسبه کوي. دلته زه یوازې استقاقي زیات یا لوی زیات محاسبه کوو چې ما سره لوی واټر یا فریکشن لوزز چې کوم دي اچ ال مساوي کیږي اف ال وی مربع پر دو جی ڈی سره. انجینر صاحبانو اف چې زما کوم دی استقاقي ظریف دی د درسي ظریف دی کوم د هر پیپون د پاره مختلف دی چې هر پیپ خپل دغه لري. دا تاسو کولی شئ چې د موډي د دیاګرام نه جدولونو نه او د چی نه د پیپون د پاره د جدولونو فرمول په طریقې سره هم کیږي د فرمول په طریقې سره څنګه کوي پیدا کوي. نو انجینر صاحبانو په دې طریقې سره اول به تاسو څنګه کوئ دغه خپل اف به پیدا کوئ. عموم سره صفر اشه صفر پنځه نه تر درې پورې دغه اف نیول کیږي یا دغه د درسي ضریب نیول کیږي. دلته د پولیتیلین پیپ د پاره چې د صفر صفر اشاریه دولس نیسم پیپ کوم استفاده کوم پولیتیلین استفاده کوم. نو د درسي ضریب باغه د پاره زما سوی صفر اشاریه دولس نو دا ورته زه نیسم. زه انجینر صاحبانو کله مې چې دا ونیو اوس دلته ډېر وخت انجن صاحبانو دلته به زه فشار زیات څنګه محاسبه کوم. دلته بېرته پلان ته راشم انجن صاحبانو زه لومړی په دې جوینټ کې به فشار محاسبه کوم بیا په دې جوینټ کې او په همدې شکل سره په ټولو جوینټونو کې به څنګه کوئ تاسې فشار محاسبه کوئ. په دې جوینټ کې فشار څنګه محاسبه کوم دلته راځم انجن صاحبانو. دلته ګورئ اچ ال اول د ده لپاره زه محاسبه کوم. ال د ده طول ما سره درې پنځوس متره دی. اف ما دا ونیو سرعت یې صفر اشاریه درې پنځوس متر درې پنځوس متره دا به کول وی مربع دی. نو وی مربع به کوي په دوه اشاریه جی ځمکې تاجیل دی جاذبې ځمکې جاذبې تاجیل دی نهه اشاریه اووه اتیا دی او ضرب یې صفر اشاریه پنځه ډي. قطر یې ما سره څو راغلی و پنځوس ملي راغلی و صحیح شو. نو چې پنځوس ملي پیپ تاسو انجینر صاحبانو ونیو یا څلوېښت ملي هر پیپ هم چې نیولی و هغه چې محاسبه کوي نو دوه اشاریه ویش متره به راشي. دا چې تاسو محاسبه کوي نو دلته به هیډ لوزی څومره راشي دوه اشاریه ویش متره. یعنی په درې پنځوس مترو کې په دغې مشخصاتو سره دغه پیپ چې دی د کچرته اوبه راپرېښودل شي په هماغه ارتفاع اوبه جیږي خو دوه اشاریه ویش متره به ټیټي. یعنی د اصل ګریډ لاین نه انجینر صاحبانو که د ګریډ لاین او انرژي هایډرولیک ګریډ لاین او انرژي ګریډ لاین په مطلب پوه شئ نو دلته تاسو ته هیڅ مشکل نشته. انرژي ګریډ لاین چې دی او هایډرولیک ګریډ لاین چې دی په دې کې انشاءالله وخت دا ډېر غټه موضوع ده په دې باندې به ډېرې خبرې پکار دي. زه به یو بله بر دغه تاسو ته برابر کوم درس برابر کوم بیا که چېرته د ملګرو غوښتنه وه نو په دې به درته وکړم. نو دلته دوه اشاریه ویش متره فشار ټیټ دی د انرژي ګریډ لاین نه. یعنی دا زموږ هایډرولیک ګریډ لاین دی چې دومره اوبه شولې صحیح ده. هایډرولیک ګریډ لاین مونږ کولی شو چې د برنولي د معادلې نه هم څنګه کو پیدا کو صحیح ده انجینر صاحبانو. د هغه ځینه وروسته مونږ په دې جوینټ کې دا د هایډرولیک ګریډ لاین ارتفاع پیدا کوو چې دا دوه اشاریه ویش متره دی هم ټیټیږي. نو کله چې مونږ اول لازو د جوینټونو ارتفاع تفریق کوو تفاوت د ارتفاع پیدا کوو چې هلته مونږ سره د سپرینګ الیویشن چې دی شل واتیا دی او د جوینټ ون الیویشن مونږ سره شل واوی دی چې ما د کوم جوینټ کې مونږ به حاسبه کوو. نو دلته لس متره به تفاوت راشي. یعنی دغه لو جوینټ چې دی لس متره کته دی. دلته انجینر صاحبانو دا انرژیک ګریډ لاین چې دی لس متره جیګ دی د هایډرولیک ګریډ لاین نه چې جیګ دی. نو دا دلته موږ سره دوه متره دوه اشاریه ویش متره ضایعات راغلي که نه. نو د دې نه به تاسې لس متره تفاوت نه به د ضایعات تفریق کوي. یعنی دا لس متره اوبه جیګي خو لوزیز نه غیر که چېرته لوزیز دې تفریق کوي نو دلته به موږ سره هیډ به مساوي شي فشار به موږ سره مساوي شي لس منفي دوه اشاریه اووه اشاریه درې اویا متر ایچ دو او سره. یعنی دا د اووه اشاریه درې اویا متره د دې پیپ نه کوم ځای کې چې دا پیپ دی د دې ځای دومره اوبه جیګي د اووه اشاریه درې اویا متره په اندازه د دې پیپ د اینډ چې دی کوم چې اخیري برخه ده دا جوینټ دی دا جوینټ څه چې کوم پیپ ټیټ وصل دی د دې ځای نه به اووه اشاریه درې اویا متره د اوبه جیګي کیږي. یعنی د ده فشار دومره دی په دې ځای کې. نو دلته ما ویلي چې زموږ فشار څومره انټروال کې دا د انټروال داخل راغی پنځه مترو نه د اووه مترو پورې اووه مترو نه ان تر د پولیتیلین پیپونه تر څلور سوه مترو پورې برداشت قابلیت لري یو نیم سل مترو پورې د برداشت قابلیت لري. خو موږ به داخل د شبکه کې د نویو څخه نه زیاتوو
ترڅوی دغه زمونګه پیش په پونه زر تخریب نشي زر خراب نشي نو من بدا و اشاره دریم متر د زکه چې فشار دی په دې زکه ما سره څومره شو دا اوبو دغه پپ چې کوم لاندې زکه دی و اشاره دریم متر په اندازه اوبو پورته کوي تاسو کولای شئ چې دا په پیسه سره په بار سره او په پاسکال سره هم محاسبه کوي فشار دی خپل فرمولې نه لري چینجینګ کنورټر لري په هغه سره څنګه کې کنورټ کوي نو دیزه که زما فشار محاسبه شو دا فشار زما داخل دا انتروال ده مشکل نلری زما دا دیزاین چی ده دقیق ده تر دیزه پوری دا حقا زیانه ورست با انجنر سیبانو تاسی رازه دوهم پایپ با محاسبه کوئی دا دوهم پایپ دا محاسبه کول دا پارا انجنر سیبانو گروه دل تر ازم جوان دا پارا دا دی جوان که زما فشار سمره شو تاسی پا نقشه که لیگه چی دیزه که واشاریه سو شو دریاویا شو دریاویا متر ارتفاع پانی هیډ لري راځي اوس به زه دی هیډ محاسبه کوم بیا دا هیډ بیا دا هیډ ان هم داسې په دې طریقې سره به راځئ هیډ به محاسبه کوئ کله چې دې زیاته انجنیر صاحبانو ته تاسې راشي ریزرور ته یا دلته مثلا بریک پریشر ټانک را پیدا شو کومو حالاتو کې بریک پریشر ټانک ورکولی شو کله چې هیډ فشار د انټروال څخه زیات شي پی آر وی وال پریشر ریلیف یا ریډکس وال دا هم ورکوو نو که چرته ډیر نو نو تاسې پریشر وال ورکئ که بیا ډیر فشار ډیر هایټ ہو نو بیا تاسې چی ورکئ بریک پریشر ټانک ورکئ یا فشار ماتونکی ساختمان ورکئ که چرته د ملګرو غوښتنه وه دا ساختمانونه به انشاءالله ذخیره کې تاسو ته ډیزاینونه او نقشې واچوم هغه به تاسې ورکئ ورته نو د هغې نه وروسته کله چې دې ذخیرې ته راشي دلته فشار موږ سره صفر کیږي نور فشار مات شو انجنیر صاحبان فشار صفر شو دلته فشار ختم شو د دې ځاینه بیرته فشار به ما سره شروع کیږي لکه څنګه چې دغه ځاینه ډیزاین شروع کړه دغه فشار به شو د دې طریقه بیرته دې ځاینه سر نه شروع کوئ په دې شکل به تاسو څنګه وایي انجنیر صاحبانو مخته به ځئ صحیح ده ښه بیرته به زه راشم انجنیر صاحبانو به لومړي جوینټ کې محاسبه شو دویم جوینټ ته په دوهم جوینټ کې به بیا تاسې چې وکړئ زیات به محاسبه کوي صحیح ده چې یو به مساوي شي اتیا متره یې طول دی درې پنځوس هماغه سرعت دی او څلوېښت ملي پی په نظر کې نیولی دی انجنیر صاحبانو په دې ځای کې موږ لږه اشتباه کړې وه دا موږ پنځوس ملي نیولی وه خو دا څلوېښت ملي دی نو دلته به دغه دغه هیډ تا سره څنګه شي دا چې لږ کم شي هیډ به لږ نور هم زیات شي شاید دا اتو مترو ته ورسیږي صحیح ده انجنیر صاحبانو نو هیډ موږ سره څنګه شو زیات شو فشار فیب چې کمیږي فشار زیاتیږي صحیح ده که چېرته تاسو سره فشار داسې لږ دغه نو کولی شي چې پیپ قطرو ته لږ زیات کړي په دې شکل سره هم انجنیر صاحبانو تاسو څنګه کولای شي ډیزاین کولای شي نو دلته به راشو انجنیر صاحبانو په دا چې زه محاسبه کوم په دې شکل سره درې اشاریه درې څلوېښت متره ضایعات به ورکړي په اتیا مترو کې څومره ضایعات ورکړو درې اشاریه درې څلوېښت متره معنا څه ده درې اشاریه لکه مخکې مې وویلې کوم ارتفاع چې دا ورکوي انجنیر صاحبانو په کوم ارتفاع چې دا اوبه جیږي په دومره طول سره به درې اشاریه درې درې څلوېښت متره دا اوبه ټیټي یعنی دغه د اوبو فشار به دومره کم وي مثلا یوه نقطه ده بله نقطه ته لس متره کته ده د دې نقطې نه اوبه زه شروع کوم دا لس متره اوبه جیږي خو ضایعاتو نه وروسته ضایعات چې په محاسبه کې درې اشاریه درې څلوېښت ضایعات شو د دې لس نه درې اشاریه درې څلوېښت منفي کوي تاسو ته به هغه د هایډرولیک ګریډ لاین وښایي یعنی دا څومره اوبه جیږي کمې اندازې پورې دا اوبه څنګه کولی شي پاس کولی شي او جیګولی شي دا به دومره اوبه جیږي کې انجنیر صاحبانو خا بیا راځم هیډ محاسبه کوم هغه اول دو اول جوینټ کې مرتفع ویش شل وا بیا وا منفی شل نه هیڅ به کوي چې د بل جوینټ ارتفاع کم جوینټ د پاره تاسو محاسبه کوي اته څلوېښت متره برش دا چې منفی کې څو برش انجن سیبان اته څلوېښت متره دلته پریشر به تاسو څنګه محاسبه کوي هیډ صحیح ده دلته هغه هیډ چې د ارتفاع او لاندې دا هیډ چې د ارتفاع ده هیډ نه ده ارتفاع ده صحیح ده او دا پریشر دی هیډ دی دا پریشر څنګه به دی په دویم جوینټ کې محاسبه کوي وروسته نور جوینټونو کې دلته انجنیر صاحبانو اول جوینټ کې را سره پریشر موجود و کنه په دې جوینټ کې دومره پریشر خپل دام دی دا پریشر هم تاثیر لري او خپل پریشر هم د ارتفاع نه تولیدوي دا دواړه جمع کیږي کنه نو دا دوه پریشر به دې له څنګه شي جمع شي صحیح ده انجنیر صاحبانو دومره متره شو ضایعات پکې انجنیر صاحبانو دومره تفاوت یې دومره متره دی یعنی دومره متره د اوبه جیږي اته څلوېښت متره د ضایعات نه وروسته چې ضایعات پکې نیمه محاسبه شوي دومره اوبه جیږي ده اته څلوېښت متره په اندازه د اوبه جیږولی شي
صحیح ده، یعنی اته څلوېښت متره د انرژي ګریډ لاین دی، یعنی د دې لاندې ډیټم نه پورته د ده انرژي ګریډ لاین چې دی اته څلوېښت متره دی. هو هایډرولیک ګریډ لاین چې دی د دې نه دا منفي کوي دا د دې هایډرولیک ګریډ لاین دی. صحیح شو. پریشر په دویم جوینټ کې چې دی انجینر صاحبانو، په اول جوینټ کې پریشر جامعي دغه ارتفاع خپله دا د انرژي ګریډ لاین ارتفاع منفي هیډ لوزز چې کوم هیډ لوزز کوي دا خو ضرورت نشته چې دا ماته محاسبه شي، هغه پریشر هم پې د پاسه دی، خپل ارتفاع نه هم دومره متره د پریشر تولید کړ او دغه تې تفریق شو. نو دا به دې څنګه کوي تفریق کوي انجینر صاحبانو؟ پریشر په دویم جوینټ کې و اشاریه درې اویا، په اول جوینټ کې زما پریشر دی جمع اته څلوېښت مې دا هیډ شو او منفي درې اشاریه درې څلوېښت مې لوزز شو. نو دوه پنځوس اشاریه درې متره ام ایچ د اوبه شي دا سره، یعنی دومره په متر اندازه اوبه څنګه کولی شي پاس کولی شي جګولی شي. نو په دې شکل سره به انجینر صاحبانو تاسې د ټول جوینټونو دپاره څنګه کوئ پریشر محاسبه کوئ. دا د یوې پروژې مکمل ډیزاین و چې ما درته هایډرولیک ډیزاین و چې په مینولي طریقې مې سره مې ترسره کړو. هغه نه وروسته انجینر صاحبانو په دې نقطه کې بیا ویم چې کله اوبه راوغورځېږي فشار صفر شو، د نه وروسته به تاسې فشار محاسبه کوئ. دې پیپ کې چې جوینټ محاسبه کوئ دغه فشار په دې نقطه کې چې محاسبه کړو نو دلته به راشي د دې پیپ تول کې به خپل هیډ محاسبه کړي، لوزز به تې تفریق کړي، بیرته به د دې پیپ فشار راواخلي په دې سبانی به سره څنګه کوي جمع کړي. نو دا به د دې لوزز چېرچې هیډ شي. دلته به څه کوي انجینر صاحبانو؟ د دې پیپ هغه لوزز به محاسبه کوي، ارتفاع نه به تفریق کوي څومره متره خپل هیډ تولیدوي، هغه نه وروسته به دغه د جوینټ چې دی د دې جوینټ کوم ارتفاع چې لوز پریشر چې کوم دی هیډ چې کوم دی هغه به سره جمع کوي. نو دا به د دې هیډ شي په دې شکل. دیتا په دې شکل دا ټول لا جمع کیږي راځي، هر جوینټ هر دغې کې تاثر څنګه کیږي هیډ پیدا کیږي. که چېرته هیډ د سره انجینر صاحبانو هیډ تاسې سره پنځه نوي متره داخل د شبکې کې پنځه نه جوېږي او بریک پریشر ټانک ورکوي دلته په دې ځای نه دې ځای پورې انجینر صاحبانو تاسو کولی شئ دېته بریک پریشر ټانک ورکوي. که ته نه داخل د شبکې کې دلته راغله بیا پیروي وال ورکوي انجینر صاحبانو، یا پی آر وی پریشر ریلیف یا ریډکس وال کمون کې پریشر کمول دا وال ورکوي وته، دا والونه بیا جوړیږي په ساحه کې خپله جوړیږي. صحیح ده انجینر صاحبانو؟ دا والونه چې وته پکې دې ځای کې ورکړو مثلا دلته هم ورکو وال، دغه وال چې دی دلته دا فشار کموي، څه شی کوي؟ فشار راټیټوي انجینر صاحبانو. فشار څنګه کوي؟ فشار ماتوي، فشار کموي. نو هغه نه وروسته به په هر جوینټ کې هر کنکشن کې به تاسو څنګه کوي فشار محاسبه کوي. نو دا و انجینر صاحبانو زمونږ او ستاسې د چې یو شاهوي شبکې ډیزاین چې په دې طریقې سره مونږ څنګه کړو ترسره کړو. نو دا به ټوله شبکه تاسې ډیزاین کړي انجینر صاحبانو، نو او څنګه به کوي خپل ځان سره به پرې پریکټس وکړي عمل دغه به وکړي. نو انجینر صاحبانو زمونږ د سروې د اوبخې د واټر سپلای نظری درسونه چې کوم فاونډمنټل سي چې هغه هم دومره دي، بیا هم که د ملګرو ضرورت ورته به وایو په هغه ټولې موضوعات یې مونږ بیان کړو تر سافټویر انټو واټر جیم انټروډکشنه پورې مو شو، هغه نه وروسته انډرسټینډنګ سروې پلان په دې باندې هم پوه شو. نو تر دې ساحې پورې زموږ درس څنګه شو انجینر صاحبانو؟ خلاص شو. د نه وروسته به انشاءالله مونږ په همدې درسونو کې لیاوټ آف واټر سپلای کوو، واټر جیم نور شروع شو، د واټر جیم درسونه نور شروع شو، بیا به د هغه نه وروسته مټیریال لینټ او ډایمیټر معرفي کوو، بیا به واټر ډیمانډ معرفي کوو، وروسته به ډیزاین او کمپټیشن شان ورته کوو، چیک بای بیا انټروال سره کوو، بیا به نقشې ترتیبو. نو دا زموږ څنګه انجینر صاحبانو درسونه وو، نننی درس مو هم دور وو. انجینر صاحبانو دغه د یوټیوب چینل د سره سبسکرایب کړئ چې نور درسونه درته هم انشاءالله آماده کړو، تاسو ته دغه درسونه زر ورسیږي. نو په دې طریقې سره به انجینر صاحبانو تاسو څنګه کوئ دغه خپل ډیزاین به ترسره کوئ او د نه وروسته به انشاءالله مونږ بیا چیا کوو واټر جیم ته راځو، په هغه کې به هم ډیزاین کوو. بیا به انجینر صاحبانو په همدې درس کې زه کوشش کوم تاسو ته ذخیره ډیزاین هم وکړم، ټولې هغه نقشې او کوم ساختمانونه سټرکچرې چې په دې کې دي هغه ډیزاین به هم درته هم وکړم، هغه به درته هم جوړ کړم. نو ټول یعنی که چېرته تاسو دغه کورس تعقیب کوئ او دغه کورس تاسو ټول وایئ نو انشاءالله تاسو به یو واټر سپلای ډیزاینر اوسئ. تاسو به وکولی شئ چې د واټر سپلای ټول ډیزاینونه ترسره کوي. بیا که وخت و پمپ ډیزاین مخکې هم مونږ وکړو، په ګرینډ پاس به پمپ ډیزاین وکړو او بیا به یو بله برنامه شروع کړو انجینر صاحبانو، که دا برنامه ډیره به اوږده شي رانه چې هغه کې سولار پمپ
یا د سولر باندې د ګریویټي شبکو ډیزاین چې دی چې څومره سولاري به ورته لګېږي څومره انورټر به لګېږي کنټرولر به څومره وي پمپ به په کوم اندازې سره وي دغه ډیزاین به کوو انشاءالله دا به یو بله برنامه ونیسو نو تر هغې مې په خدای سپارم درسونه در سره ولولئ دا یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ چې نور درسونه درشي په الله مو سپارم مخه.